باقي بياد وبياكي تكتا هاد لا يطفى يوطى ربطاني بياد وانا طرف وانا وخطي ویلاک جوړ کا ویلاک جوړ کا ویلاک ته پاتې دې پکې راوړل وکړه راوړل غتلې سکلا دادا سره خیال لې مونږ پکې مراله وې تر اكو دی واغې نعم يا أخي لأن البروغرام كله يوم بيسير بتيبي واي. ده بوستو للدنيا غوري. جات أخيم نا. قبل سيشو. اور کہ چتا او پگے خلق لگوی نہیں کنا تا سمنگا شکل کو کر اوکے بس پر مخصوص تھی می دعا باور کہ واخا کچر کی دیشی دعا باور
اوس په اور نه مړکې بس اوس په نارمل اور ساتي ورته دا ور پسې ورولې زلفي دغه ګوتې ولا